شپراته ورسی او دروزینه مش په جوړیږي زما د کور په دیوالونو ستا سحره جوړیږي خدای شته دی که خوشحالي مې وي د نوک برابر او غم مې دومره چې زما په شانتې دوه جوړیږي ښار کې خلک د محل سوري ته نه پرېږدي اوس هغه مزدور چې د خولو نه یې شیشه جوړیږي میندو ته وایي چې بچي په درزنونو راوړي زموږ سرونو نه یې دې وطن وسله جوړیږي درمانه چرته مشران چې د کامونو خرڅ وي درمان هلته لپټونه بادي و جوړیږي.